مونږ 5.5 وو. پوره 5 लाख دی. 4.5 लाख کې خو ښه مست ښایسته او مزیدار څاروی. ښه دوستانو ډېر خلک غواګانې خوښوي که نه. 2,80,000 روپۍ باندې 2,80,000 کې دا ښه دی. 3.5 लाख روپۍ دا ښه دا 5.5 लाख کې ښه دا 2.5 لکه دی. سلامونه احترامات نیکې خیلی دوستانو د ماشاءالله د قربانۍ څاروي تاسو ګورئ ماشاءالله ډېر ښایسته او مزیدار څاروي دي او دا یو فارم دی د عثمان او عبید عثمان ولد آصف او ډاکټر زمان خان خدای دې وبخښي د هغه نوسیر دا د هغه فارم دی په جلوزۍ کلي کې دی. څاروي ډېر زیات ښایسته دي دوستانو خو زه دلته کې څاروو نه مخکې زه تاسو سره یو خبره کومه د قصاب اویلیبل دی که چاته قصاب پکار نو اویلیبل دی خو قصاب ته کم از کم چې په یو اجره کې 15 څاروي د دې لپاره قصاب اویلیبل دی او قصاب نه بلکې قصابان دې نه علاوه به تاسو ته دوستانو قصاب په څه ریټ باندې دغه کېږي نو هغې ریټ نه دی وتی خو چې په یو اجره کې کم از کم 15 څاروي نو قصاب د هغه کسانو لپاره اویلیبل دی خو دا صرف د جلوزۍ کلي لپاره وي دا قصاب نور بار کلو لپاره به دا قصاب نه دوستانو زه به تاسو ته دلته کې یوه خبره وکړم چې کم از کم کیلو دغسې پوټې به راته جوړوي د هغې او دې نه علاوه که څوک وایي چې یاره زه بس ما ته د 4 ټوټي کې څاروی نو هغه سیسټم هم کوي د هغې به ریټ لږ غوندې کمي او چې داسې مثال څوک وایي چې ما ته د څاروی فل حلال کي نو هغه به تقریبا کیلو یا څه لږ غوندې کم یا زیاته دغسې ټوټه وباسي دا د شو د قصاب به ریټ په اخره کې وځي د غټ څاروي دپاره به د قصاب بیل ریټ وي او د وړوکي څاروي دپاره مثلا چیلی شوه چیلی شو ګډه شوه دې دپاره به بیل ریټ وي او دغسې چې غټ څاروي نو هغې دپاره به پوره ریټ وي. زه به تاسو ته دا ټول څاروي هم ښیم د نمبر به هم درته پرېږدم چې پلانکي سړي سره دي دوی په جلوزۍ کلي کې فارم یې ده باقاعده خپل دې نه علاوه دی سره دا تاسو ګیر چاپېره وګورئ نو دا کمپلیټ فارم دی لکه دلته کې که تاسو ته د قربانۍ نه علاوه د خیرات دپاره واده دپاره میخه پکاري سنډا پکاري غوی پکاري عقیقو دپاره سنت دپاره یعنی که نه عقیقو دپاره د چیلی یا بل څخې پکاري نو هغه هم دی سره موجود دي دی سره اینی ټایم میلاویږي تاسو سره تپوس کولی شئ نمبر به ته زه پرېږدم او دا څاروي به ته زه اوس ښیم او د دې باقاعده ټوټل ریټونه به هم درته راخلم چې په څو دي کوم څاروی په څو دی راځئ چې وګورو موږ سره اوسئ. ښه دوستانو اوس د څاروو ریټونه باقاعده موږ تاسو ته وو او دا د موږ یو ملګری امیر ورسره ولاړ دی. امیر څنګه وروره خیر دی ټیک ټاک خیر به دې غواړو شکر دی دا راته وایي چې دې څاروي څه ریټ دی د خیره سره لالا مونږ 5.5 وو او جی خو ګزاره به درسره کوو خیر ښه دا 5.5 بیه ده بیا به تاسو مطلب چې څوک یې اخلي غرضي وي نو بیا به تاسو ته مطلب چې ګزاره به پکې راشي بالکل ورسره ګزاره کوو کلیوالي ده ښه جي ها بالکل زه صحیح ده مخکې ځو چې دغه بل څاروی ګورو ماشاءالله دا هم ډېر زیات یو ښایسته تک تور داسې دی چې بس ووایي چې سانډ دی سانډ دا په څو دی وروره امیره 5 लाख دی لالا ښه دا پوره 5 लाख دی دا دوستانو دا پوره 15 کاپینې دي او تاسو ورته وګورئ څاروی خوښوئ یې ښه دی مزې ښایسته څاروي دي ټول مزېدار ښه او دې خبره شو امیره دا یو په څو دی 5.5 دی لالا ښه دا هم 5.5 دی دا هم 5.5 څاروی دی دوستانو ګورئ ورته ښه ښایسته مزېدار او امیر خبره چې دې کې به تاسو سره ګزاره کېږي دا د عثمان او د عبید څاروي دی عثمان څنګه ما تاسو سره تعارف وکړو د آصف زوی دی او د ډاکټر زمان خان مرحوم خدای دې وبخښي د هغه نوسی دی دا 3 څاروي ما تاسو ته وښولو ښه مزېدار او زو په مخکې راته نور څاروي راته ښه او دوستانو دا مونږ یو بل څاروي ته راغلو دا نر دی که ښځه ښه دا نر دی دا په څو دی دا یو 4.5 دا 4.5 لکه روپۍ باندې دوستانو وی ګورئ او چې کم څاروی د تاسو خوښیږي سکرین شاټ وباسئ هغه به تاسو ته به دلته ورته ښایي نو انشاءالله ګزاره به درسره کوي ښه دا په 4.5 लाख روپۍ دا شو او دا تک تور ښایسته بچی ډېر مزېدار په دې ټول فارم کې د دنه ښایسته څاروی نشته دی ډېر مزېدار دی او بالکل کچه دی او قیمت یې څومره دی امیره 4.5 دی لالا دا 4.5 लाख کې خو ښه مست ښایسته او مزېدار څاروی دی غوړه او بالکل داسې دی چې لکه لاس پې نه ودرېږي دا بل څه دی دا هم 4.5 دی لالا دا هم 4.5 लाख روپۍ دی او چې کوم څاروی دی که تاسو خوښیږي نو هغه به
تاسو راتلی شئ سکرین شاټ ځان سره راوړی شئ تاسو ته به ښیي چې دغه څاروی دی ټیک ده زه نور څاروي درته ښووه ښه دوستانو ډېر خلک غواګانې خوښوي که نه نو دلته دا دوه غواګانې مې ولاړې دي ښې ابادې مزېدارې غواګانې دي او دې تپوس په تنه کوه میره دا غوا په څو ده یار 2 لک اتیا دي لالا دا 2,80,000 روپۍ باندې دا غوا ده ویې ګورئ ښه ښایسته سره مزېداره غوا ده او دا بله سره غوا په څو ده 2 لک اتیا دي دا هم 2,80,000 کې دا غوا ده وګورئ او ښې ابادې غوړې دي او دې کې به تاسو سره ګزاره کېږي ریټ کې مطلب چې مخکې وروسته به خامخا څه ناڅه پکې کېږي داسې نه ده چې دا بس باټا یا د سرویس ریټ دی نو بس همدغه دی نه جدا نه دی دې کې به سره خامخا څه ناڅه ګزاره کېږي دا دوستان اوس په دې کې راغو یو سخي ته چې ښه مزېدار کچه وړوکی سخی دی برابر مزېدار او دوغاښی دی دا په څو دی امیره 2 لک اتیا دي 2,80,000 کې دا سخی دی خو ماشاءالله ډېر ښایسته آباد سخی دی او بالکل کچه بچی دی اوس پر راشو دې تور ته دا تور په څو دی 3.5 لک روپۍ 3.5 لک روپۍ دا ویریږي که څنګه یار ویریږي نه ښه غواګانو نه لږ جدا شوی ښه غواګان نه لږ جدا شوی دی او دغه یو دا ورسره بچی چې دی دا په څو دی ښه دا خرڅ دی زه صحیح ده صحیح ده اوس پر راشو دې انډر ته دا مزېدار غوی دی دا په څو دی یارې دا یو دا تور سپین ښه دا 5.5 لک کې دوستان وګورئ ورته 5.5 لک کې خو څاروي کې خبره نشته دی څاروي کې بالکل خبره نشته ښه اوار مزېدار او کتی شئ تاسو به یې سکرین شاټ اخلئ نو دلته راتلی شئ ښه دوستانو دا یو بل هغوی ته راغو دا خیر دی لږ کمزوری دی خو هلکه دا په څو دی یار عامره دا 2.5 لک دی جي ښه دا 2.5 لکه دی دا غریبانانو دی ښه ښه ماشاءالله نه دومره بد هم نه دی خو بس خامخا لږ دغه خو یي که نه او رنګ روغن لږ رنګ یې لږ خیرن دی مړه نور دومره خراب نه دی ښه 2.5 لکه روپۍ کې دا غوی دی ماشاءالله ښه ارزان دی یار او دا 3.5 لک دا 3.5 لک دی دا څاروی خو ډېر ګرم دی جوړې دا ټرخېږي او لتې یې موالي دي نو دا څو دی یار دا 3.5 لک دا په 3.5 لک دی دوستانو چې زیاته وښیم یې دې مخ نه دې نه علاوه چې څنګه ما تاسو ته وویل دی سره د پیو غواګانې اخلی خرڅوئ نو هغه هم ورسره میلاویږي او هغه شتن خرڅون کېږي تاسو خیرات دپاره څه پکار د هغه نه قربانۍ نه علاوه او دغه مو پکار د واده ښادۍ ته پکار نو دی سره داسې قسمه څاروي اني ټایم میلاویږي دې نه علاوه کیکو ته که څوک غواړي سخي چیلي نو هغه هم میلاویږي او راځو د یو اخري سخی ته دا سخی ده لکه دا هم ډېر ترهیږي یار دا په څو ده 1,60,000 و دې کې به هم ګزاره کوو جي ښه دا 1,60,000 ده دوستان وګورئ 1,60,000 سیل دی سیل او ښه مزېداره سخی ده او دې کې به دی دغه وایي چې اوس به مې ویلي چې مراده امیر وایي چې ګزاره و پکې کېږي ښه امیره دا یو په څو دی یار دا مې خرڅ کړی جي ښه دا هم خرڅ شوی دی ماشاءالله تاسو خو څاروي دی داسې ووایي چې بس ویستې مه دي نو چې کوم پله ځو پله خرڅ دی او خرڅ دی دوستانو دا وګورئ خرڅ شوی دی خو څاروی ښایسته څاروی دی او دا وګورئ دا اخري دا یو سخی دی او دا ماشاءالله د رنګ روغن نه ډېر مزېدار دی خو مست دی دا په څو دی یاریا 1,70,000 دی 1,70,000 روپۍ دی خو په دې کې به هم درسره ګزاره کېږي زه دوستانو ټول څاروي مې ته وښولو د عثمان نمبر به زه دې کې شیر کړم د عثمان او هغه به سره به تاسو رابطه کولی شي وټساپ دغه شته چې کوم یو دغه مه پکاري څاروی مه پکاري نو هغې ته به تاسو سکرین شاټ ویستی شئ او دی ته یې راستولی شئ او دا وګورئ څنګه مست څاروی دی لتې وایي بلکل